په کډه باندې زما بیا دې نه راځم خواله والله که د لوکم نور دغه پښتانواله دا یو ورور بل ته وایي په کډه باندې زما د وطن نشته مزه لالا زه پوه شوی یم په ټوله اندازه پښتو باسي وایي په وطن کې نه پښتون شته نشته مسلماني نه پکې شرع نه قانون شته زمونږ په حالاتو نن په کار دی ډېر افسوس دا شعر ناپرسان دی څوک هم نشته د تپوس څوک نشته چې تپوس وکړي زمونږ د ظلمونو د کوره وتی نه شو خطرې دي د بمونو د قام په سامانونو مې ګډ شوی سم تالان دی ټول یوړو پنجابیانو دا پښتو دغه ایمان دی خپلواک چې پردی شوی که مومن دی که صافی د خپل کور حفاظت له وساتلی نشستی تاران پوری مومن به نه دي وکړله روري د دې نه بلا څنګه یې په تا کې کمزوري نه شولي اتفاق او نه دي وکړله جرګه نه سمې ته وایه سمه نه کږې ته وایه کږه که دغسې پښتو یې خدای دې مر راولي تاله والله که زه له وکم نوره دغه پښتانواله که دغسې پښتو یې خدای دې وارته و قندړ ته لرګي دې هیله دی د خلکو یوړ باجوړ ته په دغه هیله دی د تاوانونه څومره کړي که پوه د چا نه وکړه په دې څو شوي دي مړي د ستاسو ناکردو زما په زړه وکړې لټې په دې مسلمانۍ به ته جنت ځان لګټې مومن د په تاریخ کې لیکل شوي ستا نامه ده پښتو شوه د نورکه دا اوس کومه ډرامه ده تا ویلې غیرتي یم د غیرته نه خالي شوي خپلواک د نه پردی شو اوس په خپل وطن سوالي شوي پښتونه چې د خپل وطن ونه کړي حفاظت په دغه تمه مه کښېنه چې را به کړي جنت د داسې ځوان منم څنګه چې وکوز په زیارت کې د ټول قام سر احساس که شک یې مه ګڼه غیرت کې په خپله مې لیدلی په حدیث کې دا بیان دی زما مسلم وروره الحیا نصف الایمان دی خبرې مې ترخې دي ځان له مور ولقارو چې ستا نه ورکه شوي زه در ښیم هغه لارو ما پرېږده چې خفه یم خدای دې تا لري خوشحاله والله که د لوکم نوره دغه پښتانواله پنجاب ته کډه وړم چې ته به کومه مزدوري زما دپاره تګ دی د وطن نه ضروري غرمې له به ټیپر راوړم ماښام له به ګوپي په داسې وطن څه کوم چې مې واک نه یې سپي دې ښځې ته مې ګوره دا وطن ټوله بیماره پنجاب کې هره ښځه لکه میښه وي تیاره سهار به ډوګه سوته دي راځي به مازدیګر د کور د نیمګړتیا نه به زه نه یم خبرو کباړ به راټولو مزه ماشته په ځان اعتبارو جانزیب نه به کباب راوړم جان خان نه به نسوارو بیا ګوره زما روب ته چې پیدا کړمه دولت پنجاب په وطن کې به زما کېږي صفت بیا نه راځم وطن ته چې وطن کې کشمکشي چنکړي وړه به خورم او دسماتی به د پلشي زمونږ په وطن کې نن روان دي درې حکومته نیکۍ او د بدۍ چا ته نه لګېږي پته د الله چې په کوم کور کې را پیدا ډېر مشران شي آباد به ورته نه وی د آباد کور به دې وران شي که دغسې حالات دي بدتري د کال د کاله والله که د لوکم نوره دغه پښتانواله که دغسې پښتو که دغسې حالات بدتري د کال د کاله والله که د لوکم نوره دغه پښتانواله او دا څنګه بیماری د مرض نه پیژنو خپلو په غټو غټو ګورو سترګې م نه کوي لیدلو په خپو معذوره نه په موږ بر شو ګرځېدلو دا روغ رمټ غوږونه زموږ نه کوي اورېدلو زمونږ چلندي جبې په خوله کې شوي چاړی سوچه مسلمانان یې نن په سر شته دی څړی دا درې خبرې شته دی چې په دې به کوو ننګ اسلام په وطن او په ناموس به کوو جنګ نه سیک یم نه هندو یم نه روسی نه امریکن یم پښتون یم غیرتي یم خدمتګار د خپل وطن یم تعلیم مې کړی نه دی نه پاگل نه لیونی یم په دې باندې پوهېږم چې سوچک پاکستانی یم زمونږ مشرانو دې تېر کړي زحمتونه د دغه پاکستان دپاره یې کړي خدمتونه خدمت او حفاظت د خپل وطن وکړئ ملګرو مضبوط کړئ ایمانونه چې خرڅ نه شئ په ډالرو د ځان علاج یې وکړه په خوشي رنګ بیمارې په داسې سیاست کې بندي شوي ټولې لارې ستا ټولې لارې بندې دي یو لار دې شته ازاده چې اوزه په تبلیغ کې وروره ښه خبره دا ده
خبر ما یو خان کړی چې به نو وای سبالا والله کده لو کوم نور دا پښتنوا والله کده لو کوم نور دا